بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. سورة توبہ مدنی سورت تے ترتیب د سورتونو کې نهم نمبر پس د سورت انفال نا او په نزول کې 113 نمبر پس د سورت مائده نا نازل شوه دی. سورت ګڼ نمونه دي تقریبا سوارلس. سورت توبه و تزکوی مطالبه د توبې د منافقانو نا مکشکشا او مباصرا مشردا مخزیا فاحزا فاضحا مدمدما او سورت العذاب وتهم وی. دا سورت ابتدا کی بسم اللہ نشتا او داغی لوی درسونو کی منگا وجہ ذکر کو چولی نشتا. آسان خبر دا چې نه د نازل شوی بس د صورت پسر کې با الله بسم الله نازلولا حکم بداو چې ویلی کوي سر کې جز یا جز نو هغه جدا مسله ده. دې صورت پسر کې الله بسم الله نه د نازل کړي نو بس ځکه نشتا. سورت سلور اسی دے اول عیسیٰ 28 آیات پورے دا آغی کے 15 خبریں کئی. بیان پکی دا مشرکین دے. دویم عیسیٰ آیات 38 پورے دا آغی کے اوصاف دال کتاب ذکر کئی. دریم عیسیٰ یوکم 90 آیات پورے دا باغی کے د منافقین بیان. سلورم عیسیٰ تر آخرہ باغی کے بیان د مؤمنین دے. براءۃ من اللہ براءۃ من اللہ اعلان د جدائی دے دا اللہ د طرفنا ورسولی او دا اللہ د رسول د طرفنا الی الذین پطرف دا غکسانو آتم من المشرکین چې تاسو سره لوز کړو د مشرکانو نا او لوزمات کړي دي. فسیحو بالارض قول لهم دیت اوای فاکتبو لهم او دیت خطون کی اولی کئی وعزازی اگرزی پزمکا اربات اشورن سلور میاشتی وعلمو او یقینو کئی انکم یقینن تاسو غیر معجز اللہ نشی کمزور کول اللہ لرا فاس مکان وان اللہ یقینن اللہ موزل کافرین شرمون کے دے کافر لرا وآذان من اللہ عام اعلان دے دا اللہ دے طرفنا. دویم اعلان وآذان من اللہ او اعلان دے دا اللہ دے طرفنا او دے رسول دے طرفنا الی الناس بطرف د خلقو الی الناس یوم الحج الاکبر فرض دا حج اکبر. اعلان سدے ان اللہ یقینا اللہ بریء بیزار دے من المشرکین د مشرکین نا
مشرکانو نه الله بیزار ورسوله کذالک او دغه سی بیزار دی د چانا د مشرکین نه د الله رسولم فإن تبتم نو کتا سو توبه ویستا د کفر او د شرک نه فهو خیر لکم نیک استاسو غرواله دی دیکھ مو بہتری دا کده شرک او کفر نه توبه کړه دیکھ استاسو غرواله دی وَإِن تَوَلَّيْتُمْ او کتا سو راز کو د توبینا فعلموا یقینو کئی انکم یقینن تاسو غیر معجز اللہ نشی کمزور کولے اللہ لرا فیض زمان وبشر الذین خبر ورکا کسانو لرا کبرو چه کافر دی وکفر باندې کلک پاتی شوی دی بیعذاب علیم بعذاب دردناک سرا دا خلق خبر کا وعذاب دردناک باندې خبر کا الا الذين سوادا کسانو نا غاحتم من المشرکین چلوز کړه دې تاسو سره د مشرکین نا ثم لم ينقصوكم شيئا او بیا کمه نه کړه پلوس کې شيئا معنا هي شي ولم يظاهروا عليكم او مدد نه کړه دې هچا په مقابله تاسو کې فاتمو الیہم وعدهم نپورا کئی غی سرا لوز دا غی الہ مدتهم ترمدی تر غی پورے ان اللہ یقیناً اللہ یحب المتقین من ساتی آغا چا سرا چیزان بچ کئی دوا دیما طولنا فیضان صلح الاشور الحرم نکل چوزی میاشتی دا عزت فقتل المشرکین نو قتل کئی بیا مشرکان میاشت لاړې د حرمت نو ګورا فقتل المشرکین اے بیا قتل کئی مشرکان لرا خیس وجدتمهم کمزای چې ممیتا سدای لرا هغه چې غاد مات کړو واخذوهم راګیر کئی واسروهم او بند کئی د دایره اسلام نا وقودو لهم او کینې دیتا کل مرصد بہر مرچگا کے فَإِن تَابُوا نُكَتُوبے ویسا د شرک و د کفرنا پا کلمی د توحید وَقَامُ الصَّلَاةَ پابندی د منزوکڑا وَآتَوُ الزَّكَاةَ و زکاة ورکو فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ نبیا خالی کئی لار ددئی آزاد کئی ددئی لارے ان اللہ یقیناً اللہ غفور الرحیم بخنک ان کے مہربان دے وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ او کیو قصد مشرکانونا استجارکا تانا پنایو غاڑی امن درنا اغاڑی فاجرہو نپنا ولورکا حتی یسمع کلام اللہ تردی چواوری دے دا اللہ کلام دا اللہ قرآن واوری ثم ابلغهم امانهم بیا ارسوا غلرا زائد امنتا زائد امنتے ور ارسو ذالکا داد دی وجنا بی انہم قوم لا یعلمون یقیناً دا یو قوم دے بی علم اے پوئی گنا قیب یکون للمشرکین وحدن سرنگ کے دیشی مشرکانو دپارا وحدن لوز اتبار دلوز غند اللہ بنیز دا اللہ وغند رسولی او بنیز دا رسول الا الذین سوا دا کسانونا آحدتم جتا سسرے لوز کڑو غند المسجد الحرام بخواقی دا مسجد حرام بنو کنانا بنو زمرہ فمستقامو لکم نسو پوری چے آگئی ٹنگوی تاسو سرا پوادا فاستقیمو لهم نتاسم ٹنگ شئی آگئیتا تاسم ورسر وادا بیا ٹنگا ساتئی ان اللہ یقیناً اللہ یحب المتقین خخی آغسو چیزان بچ کئی دبیلو زائنا کیفا وَإِن يَظْهَرُوا عَلَيْكُمْ لَا يَرْقُبُوا فِيكُمْ إِلَّا وَلَا ذِمَّةً کیفا یکون لهم وحد سرنگی ببی اتبار دلوز ددئی
دا د مخ کی یاد قیفا سرنگ بوی اتبار دلوز ددئی و این یظهروا علیکم نو کدی زور اور جو بتا سبان دے لا یرقبو فیکم نو لحاظ نہ کئی گرستاسو الا ولا ذمہ نہ دخل ولائے او نہ دلوز دیا ساتھی نہ تلستاسو د رشتے دخل ولائے داغی خیال دلهم نہ ساتھی یرزونکم راضی کئی دے خوشحالی تاسو بیافواہم بخلو وطاب قلوبهم او انکار کئی دے زلنا دے خوشحال کئی تاسو بخلو باندے وطاب قلوبهم او انکار کئی زلنا دے و اکثرهم اکثر دینا فاسقون نافرمان دی اشتروا بآیات اللہ ثمنا قلیلا اخلی دی پایاتونو دا اللہ دا دنیا معمولی فصدو عن سبیلی نو اڑای خلق دا اللہ دلارنا انہم یقینا ساڑیر بد ما کانو یعملون آغا چی دی کم آمال کئی لا یرقبون پی مؤمن لحاظ نکی بیس مومن باندے الا دخپل ولائے ولا ذمہ او ندلوز ندغہد و اولائک او دغ کسان هم المعتدون دید حدنا تیریدن کی دیدی تجاوز کون کی فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ نکتوبہ یستا دی بیکافرانو وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ او دموز پابندی اکڑا وآتوا الزکاة او زکاة ورک فاخوانکم نو بیا داستا سرون دی پی الدینی پی دین کی ونفصل الآیات تفصیل سر بیانو منگا نخد دی کپارو لقومی یعلمون دپاردا قوم یعلمون کیا غیب وشی و ان قصو او کچر مات کدی ایمانهم قسمون اقبل من بعد یادیم فضل حزد دینا یا ان بماند ازاد کلا چې دای مات کړي خپل لوزنا قسمونه خپل پس دغه حدنا وضعنو او غیب ولگو اعتراض کئی پی دینکم مستاسو بدین کانزل کئی دین تلگیائی فقاتلو اللہ وی بیا اولی ائمت الکفر مشران دو کفر اولی بیا مشران دو کفر انہم لا ایمان لهم زکا دید بارس قسم نشتا ددائی سواحد او پیمان نشتا لعلهم ینتہون دید پارا چی دای منشی دا کفرنا کتال ورسر ولیو کئی اولیے زکا وی چی دای منشی کن دا کفرنا الا تو قاتلون قوما اولی نجنگی گئی تاسو داس قوم سرا نقصو ایمانو چا غیمات کردی دی قسم اخفل وحمو او قست کردے بی اخراج الرسول پیستو دا رسول وهم بدعوکم اول مرت او دای شروع کړي په اول د جنگ په اول ځل دای شروع کړي نو اتخشونهم آیا یری گئی د دینا په خشیت تبغی سرا فالله احق الله ډیر حقدار دی ان تخشوه چتا سودا الله نو یری گئی ان کنتم مؤمنین زکه چتا سو مؤمنان یی قاتلوهم جنگی گئی دی سرا یعذبهم اللہ بس سزاور کی دی لرا بی ایدیکم استاسو بلا سنو ویغزیم او بشرمی اللہ دی لرا وینصرکم غلیہم او اللہ بس تاسو مدد کی دا غی مقابلہ کی ویشفی صدور قوم مؤمنین او یخب کی اللہ سترگی ویخشفی صدور قوم او یخب کی اللہ سینی د قوم مؤمنانو یعنی زړونه به الله خوشاله کی ويذهب غيظ قلوبهم او بوبزی الله لری بکی الله بوبزی الله وسید زړونو د کفارنا ويتوب الله او توفیق د توبې ور کوي الله
یا مهربانی با اوکی اللہ پچا چوغاڑی واللہ اللہ علیم پوادے حکیم و حکمت والا باچا دے اما حسبتم آیا گمان کوي تاسو انت ترکو چې پریبا خوده شي تاسو بغیر د جهاد نه څه مطلب دی مؤمنانو الله بغیر د امتحان نه بتا سو پری دي ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولما او حال داده الله ندی جدا کړی مجاهدین منکم استاسنا او حال داده لا ندی جدا کړی الله کسان چې جهاد کړو منکم استاسنا ولم يتخذوا من دون الله اولان دی جدا کړي الله هغه کسان چې غینونی ولې سوا د الله نا ولا رسوله او سوا د رسولنا ولا المؤمنین او نه سوا د مؤمنانو نا ولیجا د زړه رازدار والله الله خبیر خبردار دے بما پاکی قد هغه عملونو تعملون چې تاسو کوي ما کان للمشرکین مناسب ندی مشرکانو لرا ایامرو مساجد اللہ ایامرو چی آباد کی مساجد اللہ جمعتنا دا اللہ جمعتنا شاہدین علی انفسهم پدے حال کے جگوائی کون کی بخفل زانونو باندے بالکفر دا کفر اولائکا دغا کسان حبتت اعمالهم برباد دی اعمال دی وفی النار او فور کی هم خالدون دی با میشد باری انما یقینا یامر مساجد اللہ انما یقینا یامر مساجد اللہ جوڑی جماعتنا دا اللہ من آغسو یا قائم ساتی آبادی دا اللہ دا جماعتنو من آسو قامن باللہ چچا ایمان راوڑے دے پا اللہ والیوم الاخری او پورز دا آخرت واقام الصلاة او پابندی دمان زکی وآت الزکاة او زکاة ورکی ولم یخشا الا اللہ او نیریگی پا حشیت تعظیمی الا اللہ سیواد اللہ نا نیریگی فخشیت تعظیمی سرا الا اللہ مگر یود اللہ نا صرف اللہ نے یریگی فاسا نیقیناً پس لائق دی اولائکا دا کسان ایکونو چشی من المحتدین اید ہدایت والونا اجالتم آیا گنائی تاسو سقایت الحاج سکول د ابو پہجانو و امارت المسجد الحرامی او گنائی تاسو جوڑول د مسجد حرام کمن آمن باللہ پشاندہ غچا چاہی ایمان راوڑے دے پا اللہ والیوم الاخری او ایمان راوڑے دے پرز دا آخرت و جاہدہ او جہادیم کڑے دے فی سبیل اللہ دا اللہ پلار کے لا یستون غند اللہ ندی برابر پا ثواب کے ندی برابر پا درجہ کے پنیز دا اللہ واللہ واللہ لا یہد القوم الظالمین ثواب نور کئی قوم ظالم تا یا توفیق دے ہدایت نور کئی قوم ظالم تا الذین آمنو آکسان چی ایمان راوڑے دے وحاجرو او ہجرت کڑے دے وجاہدو او جہاد کڑے دے فی سبیل اللہ دا اللہ دا دین دوچت والی دا پارا بے اموالیم پلگولو دا مالونو وانفسیم پکڑولو دا زانونو آزمو درجتا غند اللہ دی دا پارا دیر لوی درجہ دا دی دا پارا دیر لوی ثواب دے پنیز دا اللہ و اولائکا هم الفائزون او دا کسان دای کامیاب دی مان خپل مقصد تبا ورسی یبشرهم ربهم زیر ورکی دی تا رب ددی برحمت منو فرحمت سرا د طرف خپل لا ورضوان او پرازا ونتیا سرا وجنات لهم او په قسمه قسم باغونو
دای د پارا وجنات او بباغچو لهم د پار دای بیا بده کی نعیم نعمت نبی مقیم دامیش گرائے خالدین فیها ہمیشہ بی دای پدے کی ابدا ہمیشہ ان اللہ یقینا اللہ عنده اللہ سرا اجر عظیم ثواب لوی دی یا ایها الذین آمنوا او د ایمان خاوندانو لا تتخذوا منسی آباءکم خپل مشران و اخوانکم خپل رنا اولیاء دوستان ان استحب الکفر علی الایمان کاغی خوخی کفر لرا فمقابل د ایمان ومن یتولهم منکم چاچ دی سر دوستیو ساتلا پر ازادا کی دید دی فاولائک هم الظالمون نیکنن دا کسان دا ظالمان دی قل او آیا حبیبا ان کان آباؤکم کچریوی پلاران استاسو و ابناؤکم او زامن استاسو و اخوانکم او رون استاسو و ازواجکم بیبیان استاسو و عشیرتکم او کام قبیل استاسو و اموالو او اغمالنا نبتربتموا چه گٹلی تاسو اغیلرا و تجارت او تجارت تخشون کسادها چیاری گئی تاسو داغی د کوټ ګراینا و مساکنو او آغا محلات بنگلی ترزونها چی خو خوی تاسو غیلرا احب الیکم من الله دا محبوبی تاسو تا د الله نا ورسولی او د رسول د الله نا و جهاد فی سبیله او د الله پلار کې د جهاد نا فتربصوا نو انتظار کو کوي حتا یاتی الله بامره تر دې چرا اولیږي الله خپل فیصله د غضب والله او الله لا یهدی توفیق د ہدایت نور کئی قوم پاسکانو تا لقد نصرکم اللہ تحقیق سر امداد کڑے استاسو اللہ پی مواتن کثیرتن فاغذائنو ڈیرو کے ویوم حنین او خاص کر پرز دو حنین از آجبتکم کلا چی تعجب کے واچو تاسو لرا کسرتکم ډیر والی ستاسو چنن خو ډیریو نو پالم تو غنیانکم نو دا بانک تاسو نرا ډیر والی ستاسو شی عائشه اے پایده در نکړه تاسو ته ډیر والی شی وزاقد علیکم الارض او تنگ شپ تاسو باندې زمکا بیمار حبت سرد پراخوالی د زمکنا ثم ولیتم نو بیاو گرزی دی تاسو مدبرین شاکون کی ثم انزل اللہ بیارا اولے گلا اللہ سکینتو تسلی بخپل طرفنا ولا رسولی بخپل رسول وعلى المؤمنین آپ مومنانو وانزل جنودا اور راولے گلے اللہ لخکر د ملائکو لم تروها چتا سن لیدلی اغیلرا وعذب الذین کفروا او عذاب ورکا اللہ کافر ہوتا وذالک جزاء الکافرین او دغد سزا د کافرانو ثم یتوب اللہ بیا اللہ مہربانی اکڑا من بعد ذالکا پس دینا کافرانو کے اللہ سے خلق له توفیق دی ایمان ورکو ولا من یشاء آغا سوک چی اللہ غختو واللہ غفور الرحیم بخنکون کے مہربان دے یا ایوہ الذین آمنو او د ایمان خاوندانو انما المشرکون نجسن یقیناً مشرکان دا فلیت دی ولا یقرب المسجد الحرام میں پریک دی مسجد حرام تا بعد عامهم هذا فسد نہم کال د ہجرتنا فسد نہم کال د ہجرتنا وَإِنْ خِفْتُمْ او کہ اری گئی تاسو عیلتن دور پکی رہنا فسو بازر دے یونیکم اللہ چل مالدار بکی اللہ تاسو لرا من فزید اقبل پزن لا انشاء کا اللہ اغاڑی ان اللہ یقیناً اللہ علیمن پو دے حکیم و حکمت والا باچا دے قاتل الذین
او جنگی گیا کسانو سرا لا یؤمنون بالله چوی ایمان پا اللہ باندے نلری ولا بالیوم الاخر او ایمان نلری برز آخرت ولا یحرمون او نہ حرام ایدئی ما آغسو اے حرام نگنی آغسو چارام کړی دی الله ورسوله او رسول د الله دا غي بیان کړی دی ولا یدینون دین الحق او تابعداری نه کوي د دین حق من الذین دا سوق دی دا کسانو نا او تل کتابا چې کتاب وتور کړی شو حتا یغتل جزیه تر دې چې ور کې دی جزیه ټیکس آن یادن پلاس بل وهم صاغرون او وی بدای ذلیلان وقالت الیهود و یهودیان عزیر ابن الله عزیر علیہ السلام دا اللہ زیدے وقالت النصارى او ای نصارى المسیح ابن الله مسیح عیسیٰ دا اللہ زیدے ذالک قولهم دا دایوے ناگانی دی بے افواہم بخلود دای بے دلیلہ یزائعونا مشابہت کئی دی دوینا دا غچا سرا کفرو چائی کو پر کڑو من قبلو دینا مدین مخ کے قاتلهم اللہ لعنت کڑے دے اللہ پا دی انا یعبکون سنگ دی حق پریدی او بلخوا اڑیگی اتخذو احبارهم جوڑ کڑی دی دی خپل علماء ورہبانهم او خپل پیران اربابن واقدار د شری اربابن خدایان من دون اللہ دا اللہ نا علاوہ والمسیح ابن مریم او دارنگ مسیح عیسیٰ ابن مریم وما امرو الا لیعبدو وما امرو او حکم نو کڑے شوے دیتا الا مگر دے خبر حکمو لیعبدو پار دے چ بندگی کاس کی دی الہ واحدہ دا الہ یکیو لیعبدو پارد دے چھ بندگی خاص کی الہ واحدہ دا الہ یکیو لا الہ نشتے اقدار دا بندہ گئے اللہ مگر صرف اللہ دے سبحانہو پاک دے اللہ دا ہر قسم شریکنا اما دا غنا یشرکون چھ دا خلق اللہ سر شریکان جوڑے یریدونا غواڑی دا خلق ان یطفئ نور اللہ چمڑا کی دی رنا دا اللہ بے افوائم وخپلو دروغوے ناگانو سرا ویعب اللہ او انکار کئی اللہ دا دی دا ہر خبرنا یا ویعب اللہ اللہ پاک ارادہ نہ کئی اللہ مگر دا دی خبر ارادہ کئی ان یتم نورہو چی پورا کی خپل رنا ولو کرہ الکافرون اگر چی کافران دارنا بدگنی ولو کرہ الکافرون اگر چی کافران بدگنی والذی خاص اللہ آغازات دے ارسل رسولہو را لے گلے دے خپل رسول بالہدا پیدایت سرا و دین الحق او بدین حق کا لیظہرہو دپارر دی چی غالب کی اللہ دی دین لرا حالت دین کلی پٹولو دینو باندے چی غلب ورکی اللہ دی دین حق لرا حالت دین کلی پٹولو دینو باندے ولو کرہ المشرکون اگر چی مشرکان دا غلب بدگنی ولو کرہ المشرکون اگر چی مشرکان دا غلب بدگنی واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین آمین آمین